سورة الانعام اوم سپارا یو لسمر کو پنزسل وختم نمبر آیت دی. الہ العالمین فرمائے چې کمو کسانو په خپلو ځانونو باندې ظلم کړو، د الله تعالی د وحدانیت نه انکار کړو او د الله تعالی آیاتونو ته نسبت د دروغ کړی، الله فرمای د اغي جړلې د اغه قومونو جړلې کړی شي، یعنی اغي حالات دې شي تباہ دي شو، الله تعالی په اغي باندې عذاب راوسته. نو چې دا کافران مردار شو، الله تعالی فرمای والحمد لله رب العالمین. علامہ علوسی رحمۃ اللہ تعالی علیہ مبارک د دې آیات دلاندې لیکلی دی چې کله یو سرکش کافر مړ شو او مردار شو، دغه پته درته لګیدل چې دا کافر مردار شوی دی، نو پاغي باندې الحمدللہ وایي، دا هم بهترینه طریقه ده. او حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک سیده د شکر د کافر په مرگ باندې ادا کړی ده، صحابه کرامو ادا کړی، لکه حضور السلام مبارک په بارک راضی سیرت حلبیہ دا روایت را نقل کړی دی. کله چې زوی کبرا شو او د بدر هغه کې چې کله دا ابو جهل مردار شو، حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک ته چا خبر راوړه چې ابو جهل مردار شوی دی، محمود السلام مبارک سیده د شکر ادا کړ. او کله چې ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ مبارک ته معلومات او شپه جنگ یمامه کې چې مسلمانانو ته فتح حاصل شوی دی، مسلمه کذب چې د نبوت دعوی کړ او هغه مردار شوی دی، چې داغه د مرگ پته ورته ولګید، نو ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ مبارک سیده د شکر ادا کړل. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک حکم کړی چې تاسو د عاشورې روزه نیسئ. د عاشورې د روزې علت دا بیان کړی چې دا ځکه تاسو نیسئ چې په دې ورځ باندې فرعون مردار شوی دی، هلاک شوی دی، الله تعالی موسی علیه السلام دا قوم ته نجات ورکړ. نو چې فرعون مردار شوی دی، نو د هغې د وجې نه، د شکرې د وجې نه تاسو د شکرې دا روزه نیسئ، نو شکریه او الحمدلله پې باندې ویلی شي. علی شریف خدا رضی الله تعالی عنہ مبارک چې د خوارجو سره وجنګېد، هغې کې یو کس حضور السلام مبارک ورته فرمایي چې په دې خوارجو کې به د سب مقابله کې داسې یو کس روزي، مخکې نه ورته ویلو چې د هغه دا لاس به داسې پړسېدلی وي، بیا د بي ډېره معاف لکه څنګه چې د زنانه سینه پړسېدلی وي، داسې به وي د ده دا لاس پړسېدلی وي. دا د خارجي غټه علامه ده. د مبارک چې کله د دې خوارجو سره وجنګېده، بیا هغه کس پکې کته چې هغه ماته میلو شو، نو کم کسان چې مړه شوي وو هغې پسې ګرځېده په دې میدان کې، خو یو کس یې ونومونده. اخیره کې علی رضی الله عنہ مبارک فرمایي یو ځای ته ورل، مالته ډب ډیری اوسو کسان پراتو، یغه مې واړو لا واړو وی چلانې موکته، یو کس موکته دا غل لاس مغې سپړ سدر ویړمې پزې شو. جزا حضور السلام مبارک رات کوم علامه یاد کړو، نو هغه علامه پکې موجود، هغه خارجي مردار شوی دی، سجده د شکر ادا غلطه کې ادا کړو. علی شیر خدا رضی الله عنہ العرز دا شکل یو بدبخت انسان کافر وفات شي، داغه په مرګ باندې شکر ادا کول شي، الحمدلله ویل شي، لکه دلته الله تعالی فرمایي والحمدلله رب العالمین. زکه چې وی چرن داغه قومونه هلاک شي، چې کوم ظلم کړو په ځانونو باندې، شرک او کفر یې کړ، الله فرمایي والحمدلله رب العالمین.